Assalamu alaikum guys, this is Mohib on زموږ د Amazon 2026 پښتو کورس لیکچر نمبر 15 دی. په دې کې موږ دا زده کوو چې تاسو به Amazon APM ریسټارټینګ څنګه کوئ. مطلب دا تاسو یو APM لیسټینګ کړی دی صحیح ده. پای کې تاسو مطلب پروډکټس راغوښتي دي هغه پروډکټس تاسو سیل شو صحیح ده ټوټلی سیل شو یا څه یونټس باقي دي ٹھیک ده. اوس به تاسو څه کوئ تاسو به اوس دغه پروډکټ ریسټارټ کوئ څنګه. ګوره تاسو دې کې میسټیکس ونه کوئ. میسټیک څه دی که چېرته تاسو دغه لیسټینګ ډیلیټ کو صحیح ده د هغې نه بعد تاسو دوباره دا پروډکټ لیسټینګ کوئ نور پروډکټ راغواړئ نو دا غلطه طریقه ده. پریویس لیکچر کې موږ ډسکس کړي او اردو کورس کې موږ ډسکس کړي صحیح ده. نو تاسو به څه وکړئ تاسو به سمپلی دغه خپل پروډکټ ریسټارټ کړئ. نو موږ څه کوو په نننۍ ویډیو کې Amazon APM ریسټارټینګ کوو فلفل بای مرچنټ ریسټارټینګ کوو. او تاسو څنګه کوئ نو لیپټاپ سکرین ته ځو او هلته زه تاسو A to Z ګایډ کوم چې تاسو به څنګه کوئ صحیح ده. ګایز موږ د خپل لیپټاپ سکرین ته راوړو تاسو به سمپلی څه وکړئ هغه پروډکټ به فایند کړئ د کوم چې تاسو APM ریسټارټینګ کوئ صحیح ده. نو موږ سره پروډکټ دا دی صحیح ده دا پروډکټ APM ریسټارټینګ زه کوم تاسو په دې ایرو باندې کلیک کړئ صحیح ده په ایرو باندې تاسو کلیک کړئ نو یاد ساتئ ګایز چې اوس موږ سره APM ریسټارټ یا ریسټارټ ورډز د نیو اپډیټ مطابق هغه ختم شوی دی. اوس موږ سره د هغې په ځای څه راځي سینډ انوینټري راځي صحیح ده. تاسو په دې ایرو کلیک کړئ بیا به سینډ انوینټري باندې کلیک کړئ صحیح ده. موږ څه کوو APM ریسټارټینګ کوو صحیح ده. دې باندې تاسو کلیک کړئ نو موږ سیزونه ډېر زیات پاس کوو د هغې وجه دا ده چې موږ پریویس لیکچر کې دا هر څه ډسکس کړي دي خو سمپل موږ څه کوو APM ریسټارټینګ صرف ګورو چې هغه موږ څه کوو صحیح ده. نه بعد به تاسو څه وکړئ دلته چې زموږ سره کوم شپ فرام ایډرس دی دا زما سره الریډي سپلایر ایډ دی صحیح ده. نو شپ فرام انادر ایډرس باندې به کلیک کوم زه به دا ایډرس صرف سلیکټ کوم که تاسو څه ایډ وي سلیکټ یې کوئ که نه یې ایډ نو تاسو به څه وکئ تاسو به مطلب دا دی پریویس ویډیوز به وګورئ څنګه سپلایر ایډرس ایډ کړئ نو هغه طریقه باندې خپل سپلایر ایډرس ایډ کړئ او نیکسټ پکې شي. دا نه بعد به تاسو څه وکئ دلته پروډکټ کیټګري راځي دا به تاسو سلیکټ کړئ نو زموږ سره دې پروډکټ کیټګري هغه الکترونیک لویری که تاسو الموست زموږ سره 80% چې کوم دی هغه جنرال راځي که تاسو جنرال باندې کلیک الکترونیک لویری باندې کلیک کړئ زما الکترونیک لویری د دې باندې کلیک کوم سیو وکړم صحیح ده. دا نه بعد به تاسو څه وکئ دلته به لاندې راشئ دلته زموږ سره چې کوم یونټس لیبلینګ دی فرنٹ SKU نو یاد ساتئ دا پریویس لیکچر مطابق په تاسو وکئ مطلب دا دی تاسو په دې دلته به زموږ سره ساين بورډ راځي به تاسو کلیک کړئ هلته به مطلب رایټ سایډ ته به راځي هلته باندې نو فریپ نیډي باندې کلیک کړئ سیو به کوئ به تاسو راځي بای سیلر اور بای Amazon تاسو بای سیلر کې سیو وکړئ ته به یونټس واچوئ ما 100 واچل صحیح د روټ پیک باندې به کلیک کوم صحیح ده. زموږ سره سمال کارټنز دي صحیح ده زموږ سره سمال کارټن څو دي مطلب یونټ څو دي 100 دي صحیح ده. یعنې بعد بتاو د دې نه سمپل پرنٹ آل SKU 100 مطلب دې نه خپل سمال کارټن لیبل چې کوم دی ډاونلوډ کړئ یو سپیسیفیک فولډر کې به سیو کړئ ځکه چې وروسته به سپلایر ته دا ویلیو صحیح ده. ها بل به تاسو وکړئ اوس به تاسو دلته راشئ پیک انډیویجوال یونټس باندې به کلیک کړئ صحیح ده. پیک انډیویجوال یونټس باندې به کلیک کړئ صحیح ده. اوس بل ته کارټن ډیټیل به واچوم ماته سپوز ملټیپل کارټن پکار شي زه به د ملټیپل باکس ول بینیټر باندې کلیک کوم کنفرم به کوم چې دلته به د ایرو باندې به کلیک کوم Amazon مینوال پروسس باندې به کلیک کوم دلته به کارټن ډایمنشن واچوم صحیح ده چې تاسو څه دی هغه به واچوئ صحیح ده. دا وشو ټیک ده. ویټ به واچوم فرض کړئ یو کارټن ویټ څه دی هغه 14 دی کارټن زموږ سره فرض کړئ څه دي 2 دي صحیح ده او زموږ سره څه دي دو کارټن دي ویټ دا دی یو او ډایمنشن دی اوس موږ سره فرض کړئ یو کارټن بل دی صحیح ده چې دا هغه هاف کارټن دی صحیح ده. نو به څنګه ایډ ان د کنفیګریشن باندې کلیک کړئ صحیح ده. دلته به دا کارټن به خامخا چې اوس هاف کارټن دی ډایمنشن به بدلی زه به 12 13 او 9 به واچوم صحیح ده. دا زموږ سره څه کوم هاف کارټن دی دا غي او ډایمنشن دی صحیح ده. فرض کړه هاف کارټن موږ سره 2 3 دي نو هغه په کوم څنګه کوي صحیح ده. ویټ به موږ سره سي خامخا چې هاف دی نو 7 به ځکه چې د پولی کارټن ویټ 14 دی صحیح. اوس فرض کړه موږ سره 2 دي تو هاف کارټن دی په 2 باندې کلیک کو یو دی په یو باندې کلیک کو صحیح ده. ها دا نه بعد کنفرم مینوال پروسیسینګ باندې کلیک کو چې په دې باندې کله تاسو لیک کوئ نو نه بعد تاسو سمپلی سو کوئ نو موږ سره پروسس روان دی دا وشو ټیک شو. اوس به تاسو کنفرم اینڈ کنټینیو باندې کلیک کوئ صحیح شو. دلته اوس یاد ساتئ نیکسټ سټپ ډیر زیات امپورټنت دلته مسټیک ونه کوئ صحیح شو. اوس موږ سره پروسیسینګ روان دی دا پروسس کوي صحیح ده. ها دلته اوس تاسو څه وکئ دلته به موږ سره Amazon سند راځي صحیح ده. مطلب دا چې کله موږ API کو به سند Amazon باندې موږ کلیک کوو صحیح ده. خو موږ څه کو APM کو نان پارټنر کیریئر باندې کلیک کوي تاسو کلیک کوئ یو ویل مس اوټ ان دیز بینیفټ تاسو د لاندې غون بینیفټس مس کوئ ځکه چې په APM کې
موږ دا بینټ مس کو اف بی ای کې موږ دا غون بینیفټس راکې تاسو به ریډ اوټ کړئ. اوس به تاسو وکړئ دلته به کنټینیو وذ سند باندې نه کلیک کوئ، یوز نان پارټنر کیریئر باندې وکړئ. دی باندې تاسو کلیک کړئ، صحیح شو. نو موږ څه کوو اوس اف بی ایم کو، صحیح ده. زمونږ هغه دیز نه کوم ارڅ چې دی چینج شو، صحیح ده. اف بی ایم ته اوس شپ ډیټ به تاسو سلیکټ کړئ چې یاره سپلای وکړه پوری دا شپ کوي، صحیح ده. ما 10 سلیکټ کو 10 پوری پرس کا شپ کوي، صحیح ده. دنه بعد به تاسو کوي دا زمونږ سره سمال پارسل ډیلیوري راځي، اس پی ډي د پیلټ ډیلیوري راځي. مطلب دا دی چې تاسو 50 60 70 کارټنی نو تاسو په دې کلیک کوئ، صحیح ده. که چېرته 50 70 کارټن نه سیوای 80 90 100 تاسو به دې کلیک کوئ. زموږ اوس دي کارټن کم دي، زه په دې باندې کلیک کوم، صحیح ده. دې باندې ما کلیک کو نو زموږ سره دی سلیکټ شیپینګ کیریئر، صحیح ده. نان امازون پارټنر کیریئر موږ شیپینګ کیریئر سلیکټ کړئ. نو یا څه دی زموږ صرف یو اپشن دی ادر، صحیح شو. نان امازون پارټنر کې مطلب دا هرې چې یاره موږ امازون چې کوم اف بی ای اګریمنټ نه یوز کوو نو زموږ سره سره راځي نان امازون پارټنر کیریئر. په دې کې زموږ سره یو اپشن یې همیشه لپاره ادر باندې کلیک مطلب سلیکټ شیپینګ کیریئر کو به ادر کلیک کوي همیشه لپاره، ٹھیک شو. هاو ویل دے بی ټرانسپورټ تاسو د سپلایر سره څنګه ډیل کړئ، که تاسو د سپلایر سره ډیل کړئ بای ایر نو صحیح ده. د بای ایر مطابق واقعي تاسو له شیپینګ کاست کیلکولیټ کړئ، صحیح ده. او ډیل بم کړئ که بای ګراوند کړئ تاسو له بای ګراوند مطابق هر څه کیلکولیټ کړئ، صحیح ده. بائی سی هم کړی جو بائی سی مطابق بائی ایر لک شپینګ کاست ډیر زیاتی، بائی سی خو کاپی کمی چې تاسو 500 باندې کېږي دلته ویل په 100 بائی سی راوړي، صحیح شو. بائی ګراوند خو به دا غي نه کم کېږي 50 باندې، صحیح ده. نو موږ سپوز موږ بائی ایر د سپلای سره مطلب ډیل کوي، صحیح ده. دا غون انفارمیشن تاسو واچي اینه بعد به څه وکړئ ایکسپټ چارج اینڈ کنفرم شیپینګ. نو یاد ساتئ دلته موږ سره څه دي ټوټل پریپ اینڈ لیبلینګ پیس 0 اس آر، ټوټل اسټیمیټ شیپینګ پیس 0 اس آر. که چېرته ستاسو دا ټوټل سیزونه 000 راځي نو یاد ساتئ چې تاسو اف بی ایم لیسټینګ صحیح کوئ. که چېرته دې کې مطلب څه چینج راځي نو تاسو پوه شئ چې یاره تاسو خو چېرته یا پریپ اینډ لیبلینګ پیس چې کوم دی مطلب پریپینګ چې کوم موږ سٹارټ کې انفارمیشن اچو هغه تاسو چېرته بای امازون کوي، صحیح ده. لکه امازون په څه کوي پروډکټ باندې لیبل اچوي، صحیح ده. بیگ کارټن سمال کارټن او کې لګوي. نو که دلته څه راته نو تاسو پوه شئ چې تاسو هلته پریپینګ کې غلطي کړې ده. لاندې چې دې کې څه مطلب اس ای آر راته دې مطلب دا چې تاسو شاته مسټیک کړی اف بی ای تاسو کوئ، صحیح ده. اف بی ایم اصل کې سلیکټ کړئ، صحیح ده. هر څه یوزر راځي مطلب دا زمونږ چې کوم اف بی ایم لیسټینګ صحیح دی. ایکسپټ چارج اینڈ کنفرم شیپینګ باندې کلیک کړئ، صحیح ده. په دې باندې تاسو کلیک کړئ دا به زموږ سره صحیح مخکې لاړ شي، صحیح ده. مخکې ګور موږ سره راځي مخکې بس دومره درس نشته. موږ بیگ کارټن لیبل ډاونلوډ کو چې موږ سره څو بیگ کارټن دي که هاف دي که هول دي هغه کارټن لیبل به ډاونلوډ کو، صحیح ده. دیس نه ده دې باندې تاسو کلیک کړئ دا ډاونلوډ شي، صحیح ده. موږ سره راځي کوم هاف کارټن دي دوه کوم موږ سره فول کارټن کمپلیټ کارټن دي دوه هغه بس موږ سره دی پرنٹ نه تاسو پرنٹ کړئ، صحیح ده. دا غینه بعد پروسیډ ټو انټر ټریکنګ ډیټیل لکه مطلب دا ری دا پروسس څه کوي دا پروسیډ کوي مطلب نیکسټ ټیک کوي نو تاسو به ټریکنګ ډیټیل ملو شي. دی باندې موږ کلیک کو سمپلی خو یاد ساتئ اوس موږ څه کوو تاسو مطلب نارمل خو تاسو ته پته چیر سمال کارټن بیگ کارټن لیبل به موږ څه کوو سپلایر ته سینډ کوو، صحیح ده. نو اوس موږ څه کوو سپلایر ته نور ډیټیل سینډ کوو. نور ډیټیل موږ سره څه دي امازون ریفرنس آی ډي، امازون شپمنټ آی ډي، امازون سعودي عرب ویر هاوس ایډرس یا که تاسو دوبۍ باندې کار کوئ امازون دوبۍ ویر هاوس ایډرس او دا سره سره سمال کارټن لیبل بیگ کارټن لیبل، ټیک ده. دا څه سینډ کوو دا تاسو کوم سینډ کوئ، صحیح ده. دا به تاسو دلته به تاسو وکئ ګوډ شیپینګ کریو باندې کلیک کړئ، صحیح ده. زه واپس هوم ته ځم، هوم نه تاسو ګایډ کوم هغه ډېر ایزي وی دی د هغې ځای نه تاسو ډیټا شیټ چوتولی، صحیح ده اسانه. اوس به تاسو وکئ د 3 لاین باندې وکلیک کړئ، صحیح ده. دې باندې تاسو کله کلیک کړئ سپلای چین باندې دا تاسو بس تاسو به سره راځي سپلای چین داسې راځي. سپلای چین باندې کلیک کړئ بیا منیټ شپمنټ باندې کلیک کړئ، صحیح ده. دلته به څه وکئ دا پروډکټ چې کوم موږ وسلس کو 100 صداري، صحیح ده. د دې باندې میسنګ ټریکنګ آی ډي باندې کلیک کړئ موږ سره 15 منټس چې دا هر څه به کلیر شي، صحیح ده. نو میسنګ ټریکنګ آی ډي باندې څه کلیک کوم، صحیح ده. دلته موږ سره سره راځي یاد ساتئ ګایز تاسو به څه وکئ دا زموږ سره شپ ټو ایډرس دی مطلب شپ فرام دا هغه ایډرس دی کوم چې زموږ سره د سپلایر ایډرس دی مطلب زموږ پروډکټ به د دې سپلایر د دې ایډرس نه مطلب د دې کمپنۍ نه راځي، صحیح ده. او چېرته به ځي دې شپ ټو ایډرس ته نو تاسو موږ اف بی ایم کو دې شپ ټو ایډرس ته به ځي دا، صحیح ده. نو تاسو به څه وکئ تاسو به سمپلی دا را کاپي کړئ سپلایر ته به سینډ کړئ دا زموږ سره امازون سعودي ویر هاوس ایډرس دی، صحیح ده. دا به تاسو سینډ کړئ سمال کارټن او بیگ کارټن خو به تاسو الریډي سینډ کړي، صحیح ده. اینو به تاسو څه وکړئ دلته به راشي دا زموږ سره څه ده امازون شپمنټ آی ډي ده، صحیح ده.
دا به تاسو دې نه کاپي کوئ سپلاټ د زموږ څه دی امازون شپمنټ آی ډي د دې سره سره په دې ځای کې راځي امازون ریفرنس آی ډي څه راځي امازون ریفرنس هغه به تاسو کاپي کوئ او سپلاټ ته پسند زموږ سره ولې نه راځي زموږ سره دی وجې نه راځي چې موږ ریسنټ بی ایم لیسټینګ وکړو بی ایم سټاکینګ وکړو صحیح ده زموږ سره دا 15 منټس اخلي 15 منټس نه بعد به تاسو سره چې کوم ایرر راځي دلته پریویس صحیح ده دا ایررز دا هم کلیر شي ټیک شو او تاسو له بلته امازون ریفرنس آی ډي هم درکړي نو تاسو به سپلاټ ته سند کړئ او بس تاسو ډیل څه شو اپینش صحیح ده به نه بعد پیمنٹ اټس اوکے نن دا زموږ نن لیکچر نیکسټ لیکچر کې بیا هم ملاویږي So always take care of yourself and I'm going to commission to go.